او زه غواړم چې خصوصا دې ته ډیره توجه ورکو، د دې زماني کې چې کم حالات روان دي او زمونږ چې کم نن سبا کم ژوند دی، د هغې په رڼا کې ته دا خبره کوم چې دې له توجه ډیره پکار دی. القابض الباسط، تنګونکی فراخه کوونکی، تنګونکی فراخه کوونکی. قبض، قبضه، موټی، موټی ته څه وایي؟ دې ته قبضه وایي. لاس پکې ته څه کي؟ موټی کې څه وکي؟ رابندې کي. نو دې کې معنی د تنګولو پرته ده، رابندولو. رب العالمین القابض دی. نو څه مطلب دی قابض؟ د دې یوه معنی دا ده چې قبضونکی د ارواحو د مخلوقاتو دی. نساګانې څوک دي؟ الليل. ورسره دا خو پکې واضح ده چې تنګونکی د رزق او د هر هغه نعمت دی چې الله له طرف نه میلاویږي، د دې تنګونکی څوک دی؟ هغه الله دی. تنګونکی د اسبابو هم دی، لکه ته رزق ګټې، رزق ګټل لپاره به څه لټې؟ دا اسباب دی کې هم پراختیا او تنګسیا راځي. ګورئ لکه بعض کسانو تاسو درېدلي که نه، یاره وایي د سره څه رونه پیدا کېږي، معنی د سره څه لار نه برابرېږي. د اسباب تنګونکی ذات دا هم څوک دی؟ دا الله دی. ورسره الباسط، فراخه کوونکی. نو یو معنی دا الباسط هغه رب، هغه ذات چې په بدنونو کې سا پرېښودونکی دی، روح په بدن کې الله رب العزت وراچي، او الباسط فراخه کوونکی د رزق او د نعمتونو دی. قرآن کې الله وی والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. او الله تنگون کې دی، الله پراخه کون کې دی، او ټول هغه ته واپس کیدونکی. رزق د انسان د دې تنګېده د دې ډېرې ده، په دې کې زموږ هیڅ کردار نشتی. او دلیل پیدا دی چې دې کې زموږ څه کردار نشتی؟ دلیل هغه سړی چې سحر په توره تیاره ځي او بیا د شپې په توره تیاره راځي، معمولي پیسې ګټي، بېسبکې شتي معمولي، او کله هغه پیسې ورته هغه ورته میلاو نه شي، هغه ته هغه ټیکهداري ته وتښتئ، کمپنۍ ته وتښتئ، او محنت ته وګوره څومره کړی دی. او هغه بل کور کې ناست دی، کمپیوټر کې څو بټنې ووي، او د ته په زرګاو په لکاو راځي. اسباب ګوره دواړه لټوي. دا بل صحیح ده، دا چې سړی چې کور کې ناست، کور کې هم ناست دی، خو بیا هم وخت ورکړی دی، بیا هم کمپیوټر راغستې، بیا هم کاغذ راغستې، بیا هم قلم راغستې، سړی څه خو یې کړي دي که نه؟ خو رزق ګوره دواړو ته یو شان میلاو نه شو. دلیل دی په دې باندې چې رزق تنګونکی فراخه کوونکی هغه څوک دی؟ هغه الله دی. نو مطمئن ژوند تېروي. دلته اوس فایده په انسانانو بدګماني مه کوه، په انسانانو بدګماني مه کوه. موږ کله دې سیم کوو، لکه اوس یو سړی دی، دکان دی، څه شی به کې خرڅې، او د بل کس زړه ته هم دا راغله چې یاره داسې یو دکان کولو غواړي، د خوا کې کوله بس د ده طبیعت خراب شو، ولې رزق تنګ شو؟ ځکه چې اوس څه ګیراک به د ده خوا له ځي. دا سړی په اصل کې په دې نه دی پوه چې دا رزق تنګونکی او پراخه کوونکی ذات الله دی. کله دې سیم کېږي چې په دې روډ نه په پوره علاقه کې د دغه سړي د کاروبار یو د سره چلېږي نه، او کله دې شي کېږي چې پوره مارکیټ دغه یو د ټولو له لارې زپور کوي. نو د یو مثال شو، په خلکو بدګماني مه کوه. او دا لا بیا ډېره ناشنا ده، یاره نن د کار مزه نه وه، ولې سهار مې وي دغه د شپېره د ګونه لیدلې وې،
خنو په دغه ورځ چې تا ته رزق ملاو نه شو دې کې د چا مخ ته کتل سر کوي نه رزق ورکوونکی ذات بندوونکی ذات هغه الله رب العزت که دا د مخونو په کې کردار وی که نه نو بیا به موږ هم داسې هر سړی به یو څو سپېره کتې او چې کوم سړي سره طبیعت نه لګېدې سهار وختي به ورته ورښکاره کولې چې د کور خوا کې ورته ودرېږه چې څنګه دې روځي ته پې سلام واچوه چې دې دا ټوله ورځ ګډوډی شي دا نه منلو خبرې دي یا به یو برکتي کتې یو ښه سړی به هم کتې چې یره اوس د ده د لاسه د رزق ډېر شي دا په کې څه کردار نه شي ادا کولی نو ځکه دا خبره یاده کوي چې په خلکو بدګمانیانی مه کوئ رزق ورکوونکی ذات الله یا صحیح ده کله د سړي خفګان په یو مناسب خبر راتلی شي خو هغې سره به ته مکمل د عقیده نه تړي چې ده زما رزق بند کړو لکه اوس څنګه ته یو ځي کې کار کوي او بل کس راغې په تهیې شکایت وکړو هسې دروغو او ته یې دغه کاروبار نه وایستئ دا د خفګان خبره دلته اوس دا نه وي ته خفګان مه کوه دا د خفګان خبره خو دا خفګان په دې دی چې دې سړي زما رزق نه دی بند کړی د زما د رزق یو سبب ګډوډ کو ورسره زما دا عقیده ده چې دا هم زما په تقدیر کې وه ځکه که الله راله په دې شي کې نور رزق راکولی دی نه چې د ده په شان دا ټوله دنیا راغلی بیا هم د ژوند شي وشتی خو خفګان په څه شو بیا چې دې سړي په دې ذریعه کې ګوتې ووهلې دوکې راکړه دروغې وي په دې سړی خفه کېدی شي خو ګورې دغه مه کوه چې بس ته لاړې د لوږې نه څه شوې مړ شوې بعض وایي د باد چې کینې ډېره عجیبه خبره کوي یو ویره ملک ته ځم بس نور دا مسافري نه کوم نو د بعضو ډېر عجیبه سوال دی وي هلته به ته څه خوري د دې به څه جواب وي هلته به ته څه خوري ستا به هلته مستقبل شي تبا کیسه سبحان الله تبا چې لکه د الله رب العزت یو انسان ساتي په یو ملک کې بیا دغه ربی نه ساتي په بل ملک کې نه الله زموږ ساتونکی دی ډېر خلک تر زموږ د پښتانه په خپلو علاقو کې په خپلو ملکونو کې دومره مالدار دي چې دا مسافر دغه د مال دی سلمې ایسي ته هم نه رسي او باز په دې مسافرو کې او په دې منډو تنډو کې دومره غریبانان دي چې د رزق درکې نه لګي دلیل دی په دې چې رب العالمین القابض الباسط دی او چې هغې دله درکوي که نه نو په سیکنډونو کې سیکنډونو خبره د سیکنډونو دومره به دې مالداره کړي که نه چې ته به حیران شي او چې هغه ربی د نالي که نه نو په سیکنډونو کې به دې داسې ځي ته ورسوي که نه چې ته به حیران شي ما تاسو ته قصه کړې وه ما پخپله دا ویډیو کتلې وه د یمن یو لوی تاجر د یمنیان اکثر تاجران دي او دا د اوس نه نه د پخانه او د رسول الله سلم د زمانې نه هم نه پخانی تاریخ چې د عربو وګوري که نه پخانی په زرګاو کلونو شاته لاړ شه یمن هغه ملک دی چې دوی تجارت کړی دی او الله ربالعزت دې د یمن حالات برابر کړي او الله دې هلته امن او امان راولي او څوک چې د هغوی امن خرابوي او ملک خرابوي رب العالمین دې تباه او برباد کړي یمن ډېر تاریخي ملک دی د تاجران دي غټ غټ دې ملک کې نورو ملکونو کې یوروپ کې دوی اوس هم غټ تجارتونه نو دغه یو یمنی دی چې هغه د خیر کارونه کوي بیا یې د خلکو نه ویډیوګانې کولې نو د خیر کار یو هغه دا کوو چې روژه ماتي تقسیمول روجماتی تقسیم غریبانو نو هغه یو له روجماتی ورکو هغه په جړا شو سخت په جړا شو هغه دلاسکو مخه پکې جاړې نه وینه په دې نه په دې نه مخه په وی کې دې په دې خپه دې چې لکه زه دومره غریب یم او دومره محتاج وی په دې نه سی او خبر نه دی شو یې سر وی تیر شوی کال هم په دې میاشت کې ما درې سوو کورنوله یا درې سوو کورونو له به ما روژه ماتی او پېشمنی ورکوه درې سوه او که دوه سوې وي زه اوس په دې عدد کې پتن شي په ما ته کوي درې سوه درې سوه کورنۍ یا درې سوه کورونه د دوی روژه ماتی او پېشمنی دا به ما بس وي د الله د نوم نه زهر شم
داسي حالات را مي راوست چې اوس دغه لین کې ناس وي چې څوک راته روژه ماتی راکړي. رب العالمین چې حالات بدلی کړه نو پای کې بیا زره برابر وخت نه لګي، نو هر وخت صبر او شکر د دې په منځ کې ژوند تېروه.